ګرانو مینوالو یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. زه امجد ناصر سره د خپل کلام او هیله لرم چې دا کلام به ستاسو خوښ شي. که خوښ شو نو ضروري ځان سره شریک کړئ او یارانو دوستانو سره هم شریک کړئ. دا یو نظم مې لیکلو: غل یما رازن یما ګنکپ یما، غل یما رازن یما ګنکپ یما، څوک ګناهګار د ګناه ډک یما، زړه کې نه رحم نه لرم مکلک یما، زړه کې رحم نه لرم مکلک یما، او لار کې د مولا هر وخت په شک یما، څومره ګناهګار په ټول وطن کې خدای راستی یما، خو بیا هم جنتی یما، ولې ځکه چې زه محمدي یما. خور له جایداد کې حصه نه ورکوم، غریب مسکین له صدقه نه ورکوم، زه یو فقیر له نفقه نه ورکوم، که د چا حق وي هغه نه ورکوم، د بل په حق والو کې څومره سمدستي یما، خو بیا هم جنتی یما، ولې ځکه چې زه محمدي یما. څوک جاهل یم پوهېږم نه، قرآن ته هیڅ کله به کښېنم نه، په شړو سر یم منې کېږم نه، په مکه نه یم کلارېږم نه، که څوک په دین پسې څه وایي بیا جذباتي یما، خو بیا هم جنتي یما، ولې ځکه چې زه محمدي یما. دروغ ویل خو زوړ عادت دی زما، دروغ ویل خو زوړ عادت دی زما، د بل وهل خو تجارت دی زما، د ورور عزیز نه خو نفرت دی زما، او څومره مې خوښ دا جهالت دی زما، او هر څوک والله د جهالت په قید بندي یما، خو بیا هم جنتي یما، ولې ځکه چې زه محمدي یما. پناه په طول کې به کمې کومه، هر ځای په ویش کې به زیاتې کومه، په جماعتونو به حملې کومه، خیر د انصاف کې به غلطې کومه، بس خود پردي مال قبضه کولو ارماني یما، خو بیا هم جنتي یما، ولې ځکه چې زه محمدي یما. د بل عزت که زه لوټم خیر دی، د بل عزت که زه لوټم خیر دی، روزي که هر څنګه ګټم خیر دی، کور ته حرامه که راوړم خیر دی، څوک د غلا میخه ساتم خیر دی، د الله پاک په نس که هر څومره لعنتي یما، خو بیا هم جنتي یما، ولې ځکه چې زه محمدي یما. او دم په هر چا کوم هر چا لزما، مولا لزم کوچی بابا لزما، یقین په پیر کوم درگاه لزما، په هغه سترګو بیت الله لم زما، او د ډیرو عقیدو په پړی داسې تیزندي یما، او بیا هم جنتی یما، ځکه چې زه محمدي یما. او آخري شعر دی: ناصر اغلا زه د غرمې کومه، چې عبادت کوم د شپې کومه، او ګیره ساتم خو په نخرې کومه، او نه چې کوم هغه وعده کومه، نه چې کوم هغه وعده کومه، او زه مسلمانې کې مسلمان علامتي یما، خو بیا هم جنتي یما، ولې ځکه چې زه محمدي یما. ډېر